د امریکا دفاع وزیر مارک سپیر د دې هیواد د وسلوالو ځواکونو لوی درستیز جنرال مایک میلی هغه ادعا رد کړي چې ګواکې د امریکا حکومتونو په تیرو اتلسو کلونو کې د افغان جګړې په اړه خپل لسته دروغ ویلي. لس ورځې وړاندې واشنګټن پوست ورځپاڼې د یو شمیر پخوانیو محرمو اسنادو په خپرولو سره ادعا کړې وه چې د امریکا پوځي چارواکو او سیاستوالو د افغان جګړې په اړه حقیقت له خپل لس نه پټ ساتلی و او دې جګړې کې د بریا بې ځای او ناسمې ادعاوې کړې وې. خو د امریکا دفاع وزیر او د وسلوالو ځواکونو لوی درستیزوال جنرال میلی وویل د امریکا جګړې په اړه هیڅ کله هم په لوی لاس د امریکا خلکو ته دروغ نه دي ویل شوي. مارک سپیر پینټاګون کې خبریالانو ته وویل امریکایي حکومتونو د افغان جګړې په اړه له پایله روڼوالی ساتلی او په دې موده کې ګڼ خبریالان د کانګرس غړي او نور څارونکي افغانستان ته تللي او وضعیت یې په خپلو سترګو لیدلی. د وسلوالو ځواکونو لوی درستیزوال جنرال مایک میلی هم په دې خبرې ناسته کې هغه ادعا رد کړي چې ګواکې په افغانستان کې د امریکایي پوځیانو د سر قربانۍ بې ځایه وې. نه زما باور داسې څه نه دي شوي. زه په خپله هلته افغانستان کې پاتې شوی یم. که داسې کومه خبره وای نو ما به په هنداره کې ځان ته نه شوی کتلی. د هیچا ژوند بې ځایه نه دی ضایع شوی. په هغه اسنادو کې چې واشنګټن پوست ورځپاڼې لس ورځې وړاندې خپاره کړي وو د جګپړو امریکایي پوځي او سیاسي چارواکو په ګډون له څارونکو د کانګرس له غړو او همداراز له یو شمیر افغان چارواکو سره مرکې شوي وې. په دې اسنادو کې دا شوي چې د امریکا پوځي او سیاسي مشرانو له پایله د افغان جګړې په څرنګوالي نه پوهېدل او پر خپلو ناکامیو او تېروتنو یې پرده اچوله. په خپاره شوو اسنادو کې دا شوي چې د پخوانیو ولسمشرانو جورج بوش او بارک اوباما او د اوسنی ولسمشر ډونلډ ټرمپ په واکمنۍ کې هم افغانستان کې د بریا ناسمې ادعاوې شوې دي. خو د امریکا دې دوه جګپړو پوځي چارواکو دا ادعاوې د خندا وړ وبللې.